نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، دجنت أوصاف أو دجنت صفات أغمق بين أول بدي مبارك درسونو كي ده قرآن أو ده حديث برناك وده غير ده بار منغا ده إمام ابن القيم رحمه الله أشعار چه مشهور دي بنونية باندي أغم غورة كري ووجدادة چه أغي كي أغا خد تفصيل راوله ده بينزم درس يا بينزم بيان دي بدي مباركة سلسلة كي والله سبحانه وتعالى دي مغلا توفيق راكي دا پورا كولو آخرني خبر دا بيان شي و بآخرني درس كي چه دا جنتيانو جب بسي چه باغوي بانداغي باغوي بانداغوي خبري كي دا خبر من کري و چه دي باركي سي حدیث نشتی چه دا جنتيانو بكم جبه خود دوم رده چه ضعیف حدیث که در اغیلی دی چه جنتیان و جبه بسی غب عربی بیدقین و بده خبر بینشه و چه در جنتیان و خوشبو بسوم را مسافت که و بسوم را اندازه که در اغیل بین مندلیکی گی و در اغیل خوشبو مندلیکی نو بعضو که سلویخ را اغیلی دی حدیثونو که بعضو که سل بعضو که اویا او پا بازو کی پینزه سوا او دا طول ثابیت تی او دا غی جوابون ملتا بیان شیو چی یو جواب داده چی دا طول ثابیت تی خو دا طول خلق و طاقت دا خوشبو دا مندلو یو شان نی نو دا اختلاف پا اعتبار دا طاقت دا انسان دی بازی سلویخ کالکی باز اویا کالکی باز سل کالکی دیسی بموندی او درشان درجیم در جنت طولیو شان نری در باز درجی لاندی دی باز اوچتی در اوچت درجو خوشبو در اغا پلری مسافت که مندلی کی گی او دیسی پسی بیزا در اغیه نبات بلا خبر در بینشه و چه در طول ناول با جنت تسوک ننوزی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با پا دی مخلوقاتو که ولنه انسان چه اغا ننوزی ناغا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی بیا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دے و بیا بیا سوک دے عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ بیا دا خبر عام بین شیوہ چی کلا جنتیان طول را جمع شیئی پا دوی کبا غریبانان دا جنتیان دا مالداران و نمخ کی جنت تزی او بائی کی دو حدیثون دیو کلی چی پینزی سو کالا مخ کی و بلکی دی چی سلویخ کالا مخ کی دا یہ جواب شیو چی غریبانان خطولیو شان ندی کنا کم چی دی دینداره دی اغا پینزه سو کاله مخی بنا نوزی کم چی با دینداره که لکم دینا غوی با سلویخ کاله مخی ننوزی نو دقشان مالداران هم طولیو شان ندی باز مالداران چی مال وصر دیر دی نغوی ساب کتاب با دیری نغوی با دیر لیت کی کم وصر چی مال لکم دی نو دغوی ساب بلگ آسانی دا آغونا لکم وصر چی مال دیر زیاد دی دقشان دا خبرم بین شیوه چه پا امتونو که با زمنگ امت مخ که جنت تزی بیا دا خبر بین شیوه چه دا اللہ اذکار چه وی او اللہ دیر یادینو پا غوی که با آغا خلق جنت تنوزی کم چه دا اللہ حمدونا دیر وی وراحت کیم و سخت کیم دقشان غریبانانو که آغا غریب با مخ که زی جنت تا چه دا آغا بچی او آغا غریبی آغا دا غوی دا پارا محنت و مزدوری که یو دا چانا سوال نکه درشان کمو چه قربانیانی ورکلی دینا پا غوی که با شهیدان دا طول نمخ کیزی او پا غلامان و مریانو که با آغا غلام مخ کیزی چه آغا دا اللہ حق ما دا کلی او دا چه حق ادا کلی دا خپل مالک و مشر حق ادا کلی دا غینا بعد مؤلف رحمه الله فصل روله فصل في عدد الجنات واجناسها فدي فصل كي جنتون ذكر كي خلاصه دادا چه غبه دلتا بياني چه
جنت خو په اصل کې دغه باغ ته او دغه باغچې ته وایي، او په هغې کې چې کوم بیا نعمتونه دي او بنګلې دي، نو دیسې خو جنت که جنس نوم وایي، نو جنت خو یو نعمت ته یو دی. بیا په جنت کې دنه جنتونه ډېر شی دي او دغه شان درجې دي چې دغه تفصیل مخکې موږ سره تیر شوی دی. بیا دغه شان د دې جنت نومونه ډېر راغلي دي، نو هغه نومونه ولې بدل دي؟ دلته ورته یو نوم ویل کېږي، هلته بل نوم ویل کېږي، دا د صفت په اعتبار سره ورته دا نوم ویل کېږي. ان شاء الله د هغې تفصیل به کوو په دې فصل کې. خو حاصل دا دی چې داسې خو جنتونه او مرتبې ډېرې زیاتې دي، خو مجموعه جنتونه چې کوم دي نو هغه څلور دي، دوه د سرو زرو دي او دوه د سپینو زرو. دا چې کله ته عام عدد ذکر کوي جنتونه څو دي، نو څلور دي، دوه د سرو زرو دوه د سپینو زرو. بیا به یې کې دنه درجې دي او د هغې بیا ځان له اوصاف دي چې د ډېرو نومونه ما ته ښکاري چې د دې درسونو په اولني درسونو کې او بیانونو کې ما هغه نومونه غالبا ذکر کړي. نو په دې ځای کې امام ابن القیم رحمه الله وایي: والجنة اسم الجنس وهي كثيرة جدا ولكن أصلها نوعان. والجنة اسم جنس ده، ده خدير زيادتي وخدير دي، وهي كثيرة جدا، جنة خدير زيادتي، ولكن أصلها نوعان. مگر ده دي أصل بنيادي جنة غسو قسم دي دو قسم دي تو قسم جنة دي كم كم دي؟ ذهبيتان بكل ما حوتاه من حلي وآنية ومن بنيان. ويدو دا سرو زرو دي او باغي كي تدن سيدي اغم دا سرو زرو دي، كاغا لوخي دي، كاغا زيورات دي، كاغا عبادي دا، دا طول هر سبا دا سرو زرو دي، دو جنتون دا سرو زرو شو. وكذاك أيضا فضة ثنتان من حلي وبنيان وكل أواني. درشان بيا دو د سپینو زرو دي او بای کی دنه چې سدي غم د سپینو زرو دي، زورات لوخي ابادي هر شي هغه د سدي هغه د سپینو زرو دي. تفصیل مخ کی ذکر کو او په دې باندې څه دلیل دی هغه هم ان شاء الله بیانو. لكن دار الخلد والمأوى وعد نن والسلام إضافة لمعاني. ودار الخلد أو جنة المأوى أو جنات عدن أو دار السلام دا إضافات دا جنة معنيتا. وسوق دا ويجي جنة المأوى دا جداشو، جنة عدن دا جداشو، دار السلام دا جداشو، دار الخلد دا جداشو، دا سي خبره او سوي ها تغلي اگر سات مخ کی مونوی چې جنت په سوخ قسم ده اصل نو اوس پکې شکیانی نو ده څه مطلب شو دی ده دغه صفات دی ده دغه صفات دی دا ټول خبرې به کې دل نشتی او دې تفصیل مونږ مخکې ذکر کړی ده بعضو ته پکې اشاره کوي او بعض چې دغه مونږ مخکې بیان کړی دي نو بیا ورته زورت نشت. أوصافها استدعت إضافتها إليها مدحة في غاية التبيان. وصفتنا ده جنت تي كم دي بجنت كي دي صفات تي دي نعمتوني ده غير دلاسة ده نمونة ده غير بار يخودشي دي يخودشي وي أو ده يخوازي خبره. لكنما الفردوس أعلاها وأوسطها مساكن صفوة الرحمن. مگر جنة الفردوس چی دغه اوچت دی ټولو نه او منځ د جنتونو دی چې ځایونه د اوسېدو دي د غوره کړی شو د رحمان ذات د طرف نه. اول دا مسله بیانو ده چې جنت په دوه قسمه دی. دا خبره الله سبحانه وتعالی سورة الرحمن كي كرينا دا غي تفصيل بكو إن شاء الله.
په سورۃ الرحمن کې الله سبحانه وتعالى دا مسله بیان کړې ده چې جنتونه دوه د سرو زرو دوه د سپینو زرو دي طرف ته اشاره شوې او حدیث کې درځي په صحیح بخاری صحیح مسلم کې ده جنتان من ذهب دوه جنتونه د سرو زرو دي آنیتهما وما فيهما دا غي غلوخي او بایکي چې دنه سدي وجنتان من فضه او دوه جنتونه د سپینو زرو دي آنیتهما وما فيهما دا غي غلوخي دا غي زورات او بایکي چې سدي دا مسله د حدیث نه او د قران نه دا مخکې ثابته شو چې جنتونه دوه د سرو زرو دي دوه د سوري ها دوه د سپینو زرو دي زه غواړم تاسو ما سره ویخی او که زه د دومره مهنت او کوشش کوم او د هغې څه نتیجه نه راوځي نو بیا پکار ده چې زه عام بل در شروع کوم آسان د دې نه او دا هم څه ګرانې خبرې خو نه یې سمنتر خو نه یم که منتر دی یا بله ژبه کې لګیا نو زه غواړم چې زه خبره وکم د هغې جواب د سوال جواب میلو شي غلطي وایه خو څه خو وایه که نه نور په ته خو لګي چې ته څه نه څه زما په خبره باندې پوهېږي او زه اسانې خبرې کوم دوه جنتونه د سرو زرو دي دوه د سپینو زرو دي لږ څه بعد مې تپوس کړي بیا به ټوخېږي خو واضحه خبره او په دې باندې ځان عادت کوي زمونږ د پښتانه د دین په دې مسله کې چې دین تپوس ته وکړي ته وایي چې بس ټوپک ډز دي پی وکړو او چې د دنیا ورته ووایي یره وی د پښتون په شان زورور قوم نشتی چې سو ته وغه چته ای سیپت په مو کې خپل سیپت په دینداری کې په کار دی یو سړی دومره نشي کولای چې د دین په موضوع باندې نصیحت چاته وکړي په لاسنیو کې په تعزیت کې مونږ چاته نصیحت نشو کولای هغه د تسلي نشو ورکولای خو بس ورنه لاس مو اوچت کړو بیا مخ راوچو لاس مو اوچت کړو بیا چې وته وکړو بس دمر به څوک تکړه نه چی او دوټه کی وي درې وي ضرور صبر کو دا الله تر په نو زموږ ټولو د حال له ټول بزو به دې ملګرو ته سونه سي ته به دې موخه باندې وکي غلطه خبره کې سيد زما دمر زړه چا کې نه چی ورش او دا خبره وکي به چې دوی ما جمع جمعه تر نه وځي نو بس کوشش کوي چې د ستنی شاته ودرېږي ځان لمونځ کوي دغه چلته مشکل ده چې دوی میجمع امامتی لپاره مخکې کیږي څوک صحیح ده چې دا سیب په دیره کې مفتیم ده او امیر سیبوم ده او هر څه ده او په ټولو خلکو فتوی لګی خو دومره ده چې جماعت کې هم مخکې کېده ګران دي نو دوی میجمع ته مخکې کېده نشي زموږ لپاره د افسوس خبره زموږ لپاره د افسوس خبره دا خلک ده د عرب بیا خصوصا دغه طرف ته چې د مصر او د خوشه ده ملکونه یو سړی به راشي پینټ شټ به اچولي ږیره به یې نه وي برید به نه وي منځه ته به ور مخکې څو ښکلی قرآن به وایي زمونږ چیرې شي د تپوس کې پینټ شټ کې مونځ کېږي که نه وځې نه کېږي ته به مخکې شی وي نه کېږي پینټ شټ کې مونځ ته مخکې شه مخکې کېږي نه مخکې کېږي نو چې نه مخکې کېږي لازم به څوک مخکې کېږي پینټ شټ والا به مخکې کېږي چې ږیره یې نه وي ته به مونځ کېږي که نه کېږي وایي نه کېږي ځه هسې تا سره مې ومنله نه کېږي ستا ګیره وته مخکې شوی به کنه هلته دی غریب له څه ورځي نه چې مخکې شي دی به څه نو په دې عقله زموږ قوم شاته پاتې شوی دی او زه درته یو حقیقت ویم خفه کېږي به نه مانه زموږ قوم په دین او دنیا دواړو کې شاته پاتې شوی دی دیني علم زموږ دغه حل دی دنیوي علم هم موږ سره ډېر نشتی زموږ عوام زموږ پښتانه دا به غالبا ته په عامو مزدوریانو باندې دي نو نه د امت او د قوم خدمت شو د دین د طرف نه او نه د امت او د قوم خدمت شو د دنیا د طرف نه تعلیم یافته خلک مونږ کې لګ دي بس حقایق دي سي چې او ریده له ګراني تراخي خو او ری به او دا وخت پور زمونږ اصلاح نشي کېدای چې سوبر مونږ خپل بيماري نه پیژندلې نو مونږ شاته پاتې شو دینی لحاظ سره او دنیوي لحاظ سره مونږ شاته پاتې شو دنیوی علم مونږ سره کمزې کېدای زه لږ خلک دي په مونږ کې چې هغو به دنیوي علم کړی او هغه به پوهېږي په دنیا باندې ښه دنیوي علم باندې او دین هم دغه حال نو چې سړي سره نه دنیوي علم شته نه دیني علم شته خو ټول نقصان شو مونږ پښتانه د هغه وخته پورې نشو مخکې کېدای پښتانه په دې نه مخکې کېږي په
په مظاهرو او په چغو چغارو او په یو ځای کې چې دی جلسه ده او په بل ځای کې جلسه ده پښتن کته او پښتن بره په دې پښتن مخې ته نه ځي ګورئ په دې پښتن مخې ته ځي نه الټه ښه تباه کېږي پښتن قوم که مخکې کېده غواړي لپاره دوه خبرې دین به زده کوي او دنیا به زده کوي هله به مخې ته ځي په چغو چغارو څوک دوسه پورې مخې ته نه دی تلی نه په جلسو جلوسونو باندې څوک مخې ته تلی قومونه چې مخکې ځي هغه په تعلیم سره مخکې ځي هغه تعلیم که د دینی او هغه تعلیم که د دنیایي الله سبحانه وتعالی دې زموږ د قوم له ترقي ورکړي په دین کې هم او په دنیا کې هم او الله سبحانه وتعالی زموږ د دې قوم عزتونه په دنیا کې هم ښه ډېر کړي او په آخرت کې دې هم الله زموږ عزتونه ښه ډېر کړي او الله سبحانه وتعالی دې موږ په دې دین باندې مضبوط ساتي د مرګه پورې پښتنو کې دا ښه صفت دی دا به منل پکار دي چې په دین مهین دي مشکل دا دی په هغه څه چې مهین دي دینه خبر نه دي دا به کې مشکل دی نو هغه به لږ نقصان پیدا کړي که نه ته به یو شي مهین خو پېژنې نه نو موږ الحمدلله په دین باندې مهین خلک یو خو دا دی چې هغه دین هغه حقیقي سوچه دین هغه راته چا واضح کړی نه دی نو کوشش کوي د دې مسلو د یادولو کوشش کوي د دې خبرو د یادولو بیا ملګرو ته د نصیحت کولو ورو ورو به عادت شي داسې ګران کار خو نه دی اسان کار دی خو چې سړی محنت او کوشش وکړي خاوند خبره څه کوله چې جنتونه دوه قسمه دي د سرو زرو دوه او د سپینو زرو دوه بیا په هغې کې دننه بې شماره جنتونه دي او بیا په هغې کې درجې دي خو بنیادي هغه دوه د سرو زرو او دوه د سپینو زرو بیا امام ابن القیم رحمه الله دا خبره وکړه لکن دار الخلد والمأوى وعدن والسلام اضافة لمعانی او اذا دار الخلد چې ورته ویلی کیږي نو دا صفات چې الله ورکړي دي دې جنتونو ته د مدح د لاسه لکه اوس الله سبحانه وتعالی په قرآن کې وایي قل اذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون جنة الخلد أو خلد معنى هذا هميشة باتكي دونكي هميشة باتكي دونكي نو ده صفة خوبة دي طول جنة نوكي دي سم خيال لي كديش جنة شتي جابة ختمي ده صفة خوبة دي طول كي دي كنا نو ده سجودة جنة نشو ده جنة ده جنة صفت شو چې دا هغه جنت دی چې دار الخلد دی ته ویل کیږي دا به همیشه ژوند دی الله سبحانه وتعالی په سورة صاد کې دا خبره کړې ده ان هذا لرزقنا ما له من نفات د جنت کې چې کوم نعمتونه او ارزاق دي او رزقونه دي الله وي دا به نه ختمیږي په سورة الرعد کې الله وي اکلوها دائم وظلها الله وي خوراکونه دي جنت به همیشه وي او سوره به هم همیشه وي درشان پا سورت الحجر که اللہوی وما هم منها بمخرجین جنتیان چی یو پر جنت تنه نوتون بیا نرویسته کی دا غینا نزکا دیتا دار الخلد وی پا اعتبار دا صفت مانا دانه چی دا دار الخلد وی جدای و جنت تی درشان جنت المأوى جنت المأوى یعنی دا واپس که دو زید مؤمنانو نزکا دیتا جنت المأوى وی واما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى جنات عدن نعمتنا ولا جنتنا أو هميشة باتك يدون كي جنتنا دا مطلب دا خطول دي الله سبحانه وتعالى بالقرآن كي بسورة مريم كي جنات عدن التي وعد الرحمن عباده وعد الرحمن عباده بالغيب رحمن چې د خپلو بندگانو سره کوم وعده کړی دی او کوم لوز یې کړی دی نو هغه د هغه جنتونو دی چې هغې ته جنات عدن ویلی کیږي همیشه پاتې کیدونکي جنتونه او همیشه نعمتونو والا جنتونه دا صفت خو په ټولو کې دی بیا دا خبره وکړه چې لکنما الفردوس اعلاها په ټول نه اوچته درجه کمه یو ده هغه د فردوس ده وأوسطها مساكن صفوة الرحمن أو دا زين دوسيدو دي دا غشا دا بارش الرحمن وركلي دا الله سبحانه وتعالى بالقرآن كده خبر كلي إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا الجنة كده رجيدي دا طول نو چت درجة أغا فردوس
دی مبارک ما مخ کی خبر کړي چې فردوس لپاس سی شه دی او فردوس لپاس عرش ته د قوبه په شکل نو ټول لو چت جنت هغه جنت الفردوس دی مخکې حدیثونه تیر شوي د هغه تفصیل له بیانزو ان فی الجنة 100 درجه په جنت کې به څو درجې سل درجې دي. فإذا سألتم الله فاسألوه الفردوس لأن أنا جيك السؤال كوي نكم جنة غالي فردوس غالي. وسورة المؤمنون كي أتلسم سيبارتي شروكي الله بز عمال ذكر كلي دي وصفات چي دادي بزان كي روس والله دل جنة الفردوس كي زيادر كي دي زكيوي كي مساكن صفوة الرحمن فردوس كي هرش لنو سيكي دا برحمن زاد خاص كلي دا خلق بده فردوس لپاره خاصی زتا وسغه صفات بیانوم کم چې په سورۃ المؤمنون کې راغلي او په دې امید بیانوم کې چې تاسو کې بزن کې راول من که هر یو سره د غوړي جلل من جنت ته نه بس یو به په جنت کې کم جنت ته بوزي جنۃ الفردوس دا غیر لپاره الله سبحانه وتعالى صفات ذکر کړي هغه ته وکړي قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون تقول له لن يصف الدارج بمانزك خشوي مانزك تنجين وي مانزك تعدين كي منافقان وبشان منزن كي مانزك يزرد الله طرفتي الله تتوجوي دنيوي سوچون بكي نكي الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون دوهم صفت ده فردوس ده وسيدون كو داده چه دوی پالتو کارونا پالتو مجلسونا پا کمو مجلسونو کی چه اللہ ده اللہ ده رسولنا فرمانی کی پا کمو زینو کی چه اللہ ده اللہ ده رسولنا فرمانی کی آغا زینو ده دوی نزی درهم صفت والذين هم للزكاة فاعلون داخلك دي زكاة وركي درهم صفات بكدالة تكلا وخراشي دا زكاة ونيتي بورشي ودي خبورة بورا حقا داكي صدورم صفات بكدالة والذين هم لفروجهم حافظون نقبل عورتون وخيال ساتي حرام که خبر عورت نی استعمالی زناگانی نکه نه حرامو تجوری نه با حرام با طریق بانی خبر شهود پوره کی ایلا علی ازواجیم مگر دخبلو ببیانو نه شهود پوره کی آو ما ملکت ایمانوم یا دویش رجی کمی وینزی فاینهم غیر ملومین الله و بدیس و کنیش ملامت کوره فمنی بتغا وراء ذالک هاد دین اخوا کسک دریم لار لطی فولایک هم العادون دوی ده حد نتیر و تون که دوی سرم اللہ حساب کئی ده شهود تا پورکولو بلا لار نشتی ده خد بلا لار جایس دریم لار بلا نشتی فردوس او سیدون که خبال عورت بحرام کار که قطع نیستیماله سو صفات شو سلور پینزم والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون پیزم صفت بکی داره چی دوی دا امانتونو خیل ساتی و دا لوزونو خیل ساتی امانت کی خیانت نکی او دا چا سر چی لوزو کی ناغ پورا کی شپگم صفت بکی داره والذین هم على صلواتهم يحافظون نمونزونو پابندی کی دا جمع سرا نارینا او چی زنانی پا کور کی پابندی سر پا خپلو وقتونو کی کی دا گره تا سوی سواری سری دیسی لخ کاری ما شپک صفاتی دا گره بزن کرا وستر دیر گران کار دی دیر گران کار دی دا بزن کرا وستر وچه اللی چا تا آسانه کنو بی آسانه دا خدا صفات چی بچا که اللہ سوی بخبره اولائک هم الوارثون دا خلق وارثان دی خدا سیش وارثان دی الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون الله بدويتا بميراس كي سيشي وركي فردوس بوركي هم فيها خالدون من شو سيدون كي بي باغيك نكتاسو فردوس كي زي غواري دي طريقنا او داغا
صفات دي چې په ځان کې راوستل لازم دي د فردوس د ګټلو لپاره. لكنما الفردوس اعلاها، په اوچته درجه فردوس بلغی نه بدوی اعلاه منزله لاعلى الخلق من زلة هو المبعوث بالقرآن. او بیا په ټول اوچت جنت کې یو دی فردوس ته، بیا په فردوس کې اوچته مرتبه د اوچت مخلوق د پاره ده چې هغه رالېږلی شوی دی په قرآن سره. څوک دی؟ پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم. اعلاه منزله لاعلى المخلوق من زلة هو المبعوث بالقرآن. وهي الوسيلة وهي أعلى رتبة خلصت له فضلا من الرحمن. أو ده غوتشة درجة جيلا نغي تسوي لكي الوسيلة سما أريد لي دي باركي كم جيكي ما أريد لي الدعاء نازان نبات هل تمو دي تفصيل كلو مشكات بدرسونك الوسيلة وهي أعلى رتبة لو جد مرتبة دو خلصت له خاشوي پیغمبر دا پارا فضلا من الرحمن وجه دا رحمن ذات فزيلت وفضل له وكرم له جل الله ولا كده. پیغمبر صلى الله عليه وسلم حديث كي وي وصحيح مسلم كي دا حديث تي إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول. کله چې تاسو مؤذن اذان واورئ نو هغه شانې وایي څنګه چې هغه وایي ثم صلوا علي، بیا په ما باندې څه وایي؟ درود وایي. مخکې راځي په کې ثم صلوا لي الوسيله، بیا زما دپاره څه غواړئ؟ د الله نه وسيله غواړئ. فانها منزله في الجنه، دا په جنت کې یو ځای دی. لا تنبغي الا لعبد من عباد الله وأرجو أن أكونه. دادي الله ببندقانو كي يو بندته وملاويك وزما أميد دي جاغ زيما. فمن سأل لي الوسيلة تاتي زمان دبار وسيلة وغختل اللانا حلت عليه شفاعتي زبور دقنام بور صفار شكوما. نو وسيلة داد طول نو چت درجة دا بسكي بجنت كي فردوس كي جنتون کی خوچت مرتبہ اوچت جنت فردوس تو فردوس کی اوچت مرتبہ اگر وسیلہ وسیلہ بیرے چاہ دے پارا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے پارا تا بسلمات اس طرح کردے ہوئی پیغمبر ولی ہوئی زمان دا امید دے نو چی اللہ ولی ورکی نو بیا ولی ہوئی چی زمان امید دے اللہ عجزی دا عجزی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی دی سیونی جاو بس زیم خبر پخ دا جزیر اخکار اکر وی دا با اللہ و بندل ورکی و زمان امید دا جلال با مال را کئی دا خبر دا جزیر دلاس اکر الوسیلہ وسیلہ خو پا ربی کی یعنی یوشیت نجدی کی دو لار دی درجی تا وسیلہ پا دیوی زکر چی دا دا اللہ سبحانه وتعالی دا عرش تا لیر نجدی دا نو زکر دی درجی تا سوی لکی الوسيلة دي درجة كي پیغمبر صلى الله عليه وسلم ودى الله عرش تبا طولنا نجدي مخلوق اغب پیغمبر صلى الله عليه وسلم زمان مور بلار دي قربان شبه دا خوب پیغمبر صلى الله عليه وسلم بان والله سبحانه وتعالى دي اغا خلق تباو برباد كي ودى عبرت نشان دي وقر زي سوك چي پیغمبر پوری استهزاء و سخرية كي والله سبحانه وتعالى داخرتنا مخك اغوي بالدنيا كي تباو بربادك والله سبحانه وتعالى بديسي عذاب راولي ديسي سزادي ولا الله ورك شراتلون كي لقيامت بوري لغين عبرت واخلي بس لغا مزاق كول لغا قستاخي كول دي بدلا الله سبحانه وتعالى بخبل علي إنا كفيناك المستهزئين. پیغمبر زكا فيها ما ذا خلقوا لبارا كم چه بطابوري خان دي خو فمن بان الله يمتحان را وسته ديش خو الله هر سكوليش
الله سبحانه وتعالى هر څه کولی شي، خو دا بعض کارونه موږ ته خولي دي دپاره دي چې زموږ هغه ایمان راښکاره شي. او که صرف الله سبحانه وتعالی هر څه کولی د پیغمبر د ګستاخانو نه م هغه بدل اغېستی او جهادونو ته م ضرورت نه وی، کافران الله تباه کولی او غریبانان الله مالداره کولی، صدقو ته ضرورت نه وی، زکاتونو ته ضرورت نه وی، نو موته بیا څه شي ایمان راوړی؟ موته څه کول بیا؟ موږ به صرف کلمه ویلی خپم په خپه باندې اچول الله هر څه کوي، لیکن څه شک نشي چې الله هر څه کولی شي، خو دا کارونه یې موږ ته واله کړي ده. پخپل الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دا خبره کړې وي که زه وغواړمه بدل به واخلم د دغه خلکو، ولکن لیبلو، خو الله دا غواړي چې تاسو امتحان په تاسو باندې راولي، تاسو څه کوئ، څه کولی شي او که نشي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دفاع کې او څوک چې په هغه پورې خندا کوي هغوی له په جواب کې هر انسان خپل وس مطابق کار به کوي. زموږ سره چې کوم وس او طاقت دی هغه دا دی چې موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سیرت ښه نشر کړو د خلکو په منځ کې، او موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدم ښه روان شو. و انګریزان وخندل به پیغمبر پورې راشه زر ته خیمه دی مخکې ورځو کې یو ویډیو دی وپو یو کس چې کمیس پورته کې اچولی دی او مونځ کوي او په منځ کې سګرټ څکي، لیدلی دی که نه؟ د ده په باره کې به څه وایي؟ ته ما له ګیله کوې د انګریزانو نه، ته ګیله کوې د کافرانو نه. یو هغه بله ویډیو چلیږي هغه ښه واضح ده چې هغه پښتانه دي، یو څلور پنځه کسان دي په جمع باندې ودرېږي، بیا مزاح کوي په هغه منځ کې. ته څه شي ګیله کوې د انګریزانو نه؟ ته ګیله کوې د هغه خلکو نه چې هغه خصفه وایي زه الله نه منم، زه پیغمبر نه منمه. دې خلکو په باره کې څه ویلی چې وایي چې زه پیغمبر منم او بیا پورې خاندي، په عبادت پورې خاندي، په دین پورې خاندي، دوی سره به څه کوي؟ موږ په خپله لار کول او کړې ده دغه خلکو ته کوم چې ټوغې کوي زموږ په پیغمبر او زموږ په دین پورې، موږ ورته لار کول او کړې ده چې د یو مسلمان ګیره مسلمانې ویني او د مسلمان په ګیره پورې مسلمان خاندي، کافر به نه خاندي په دې ګیره پورې؟ لازم به خاندي. یو مسلمان په لباس پورې چې کله مسلمان خاندي او هغه لباس یې په طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم، کافران به نه خاندي؟ کله چې مسلمان راولګي د پیغمبر په حدیثونو پورې ټوغې کوي په هغې پورې خاندي، نو کافر به نه خاندي په پیغمبر پورې؟ لازم به خاندي. چې یو مسلمان ته دا پته نشته چې زما د پیغمبر نوم څه دی، زما پیغمبر پیدا شوی کوم ځای کې، دغه عمر څومره و، د هغه د پلار نوم څه و، د هغه د مور نوم څه و، د هغه د بچو نومونه څه و، هغه وفات شوی کوم ځای کې دی، دی به څه دفاع وکړي د دغه پیغمبر؟ یوازې خو په دې کار نه کېږي چې سړی بوټ روالي روډ ته راوځي چغې وایي، ته راووتې روډ ته، تا چغې مو وایلې، جذبه دي ده، ایمان دي ده. موږ د دې جذبې قدر کوو چې دا ایمان دی او دا غیرت. خو که چېرته دغه دښمن چې ستا به د پیغمبر پورې خندلي او تا له مخې له راشي او تا ته ووایي چې د چا په دفاع کې چې ته راوتې، دا څوک و؟ بیا ته هم نه پېژنې، ته به څه دفاع وکړې د هغه؟ هغه وخاندي په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پورې، مزاق وکړي، وایي د مسلمانانو پیغمبر د یو جنۍ سره واده کړی و چې د هغې 9 کاله عمر و، د دومره وړې جنۍ سره د څنګه واده کوو؟ ته به دې څه جواب کوې؟ ته دې څه جواب بکې؟ هغه وخاندي په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پورې چې د 11 بیبیانې وي، دا څنګه پیغمبر و چې د 11 بیبیانې وي؟ د دې به ته څه جواب کوې؟ دې چې نور خبرې هغه په قرآن او حدیث کې راوباسي، ته به دې څه جواب کوې؟ که صرف په مزدوري کوو، دنیا به ګټو، ښځه او بچي به ساتو، زما په ښځې ستا په ښځې پورې چې څوک خبره وکړي نو سره کیږو، شنه کیږو، پوښتنې مه او پوښتو دا تباه به یې کوم او تباه به مې کي او سر به پکې وبیلم، مړه غلی شی او ښځې پسې خبرې کړې، څه دنیا ورانه کړې ده؟ پیغمبر پورې وخاندي مه، او تا خبره دسې تیره شوه مخې ته لاړه. الله
دي بيغمبر مبارك وي النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم بيغمبر بمؤمنان وباندي داوي دزانون نزيات حق دار دي دا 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 زما دا دا ساتي دا زما دا بدن چي دي دا زړه چي دي دي په ما دومره حق نشي سومره چي دغه انسان د کم چي په مدینه کې دي دغه انسان په مور حق ډیر دي دا خزا دي په شان به یو لا کراوډ دغه په خپو کې به قربان کو دا بچي دا دنیا دا هر سبب قربان کو په دغه خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې شه پیغمبر په جنم نو دفاع به دي شي وکم ولا خبره غلط دفاع خو سره داغه چا کولای شي چې پیژني کنه مې چې زما شکل د پیغمبر په طریقه نه زما لباس دغه په طریقه نه زما کور دغه د کور په شان نه دی زما خزه چې دی دیندار نه ده زما بچی پیغمبر نه پیژني زما مور پلار پیغمبر نه پیژني او سحر او ماخام دنیا او دنیا مزدوری او مزدوری او سکول او سکول او تعلیم او کته او بره به بخره کې اخ یاره وي انګریزانو بیا وخندل ښه انګریزان ولا وخندل چې کله ته پته ولګېدا چې دغه انسان تابعدار دغه انسان نه پیژني ځکه وي وخندل د څو وخت پورې چې امت دې سي چې دې امتیانو خپل پیغمبر خپوره پیژندونو په کفارو کې دا مجال او دا طاقت دا هوی نو چې زموږ په پیغمبر پورې خندلی وي او ته خپله پته چې دوی هم نه پیژني دوی ته چې د پیغمبر حدیث وي دوی زما مذهب جدا دی ستا مذهب جدا دی دی به څه دفاع وکړي د پیغمبر هغوی خو ځان له مذهبونه جدا کړي دي مسلمانانو مسلمانانو خو ځان له فرقې جوړې کړي دي زنده آباد او مرد آباد مسلمانانو خو ځان له جنډې جوړې کړي دي مسلمانانو غم خو د خېټې سره دی مسلمانانو غم خو د کرسۍ او د سیټ د ګټلو سره دی مسلمانانو غم خو د مشرطیا سره دی دی به څه ته پوښو کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او دې وسه بیان کې د غسیرت مونږ الله تومره مکلف کړی د پیغمبر په دفاع کې چې مونږ هغه څو کې سچ زمونږ په وس کې زمونږ په وس کې دا ده چې مونږ د پیغمبر طریقه په خپل جون کې راولو دویمه زمونږ په وس کې دا ده چې مونږ د پیغمبر د سیرت پرچار وکړو خورې کو خلکو ته وخایو چې په کوم پیغمبر صلی الله علیه وسلم پورې چې دا خبیثان خان دي هغه را دي سينو څنګه چې دوی وایي هغه دي سي وغه دي سي وغه دي سي کوي به دي سي وکنه الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راکي په دې باندې د عمل کولو کم سي کم دومره خو شو کنه چې د قیامت پر ورځ په حوض کوثر باندې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله ورشو مسترګي خو مو چتي کنه چې رسول الله ستا سیرت مون خور او ستا په طریقه م عمل کو اوس بالکل هم ير کړه دی او په دې ارمان پراتی او چې حوض کوثر وب بس کو شفاعتونه برا لکی اس خو نه کی نو دا انسان دی چې د دې لپاره په جنت کې د ټولو نه اوچته درجه ده الله دې وسره ملاقات به دغه جنتونو کې وکړي ولقد أتى في سورة الرحمن تفصيل الجنان مفصلا ببيان يقينا ويراغل لتفصيل دي جنتونو بسورة الرحمن كي أو يلتي تفصيل شوي دي خب بيانو خب وزيها الناسر هي أربع ثنتان فاضلتان ثم ما يليهما ثنتان مفضولان وإذا جنتنا سودي سلور دي هي أربع يعني ده بسورة الرحمن كده ثنتان فاضلتان دوڑير وردي شاك ده سلي بسرو زرودي ثم يليهما يليهما ثنتان مفضولان وبعد غين الان دي دوڑي نور چه باغوي باندي أغبراني جنتنا غورا كريشيري دي نو ده لاندي سبينو زرودي أو برد سرو زرودي فالأوليان الفضليان لأوجه عشر ويعصر نظمها بوزان وأولاني دو جنتون غردي الذي لان ديني دو جنتون
ده لسه وجود الاسى، لسه وجود الاسى، لسه وجود الاسى. سبحان الله، امام القيم ويعسر نظمها بوزاني. خو جراندي بيلل، جراندي بيلل ده غلسه خبره ده شعر بدي وزن كي، يعني اغبر عبر بدي وزن كي نرايسي. زكا الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تكلا دي كتاب شرح كوله وديسترا ورسل فالأوليان الفضليان لأوجه عشر ويعسر نظمها بوزاني. وجراندي بيلل ده غلسه خبره زكا تبيا وزن ده الشعر، ده الشعر خبال يوزن دا خونا جار سلاف الشعر، الشعر وشعيري كي دا منج موتا عامي خبريكو بياخو دغم شعر، شعر وشعيري شوانو هر سلاف ناسي زانتا بسوي وزا شعيري سنگ شعيري تمي راش خواتا وزا بدرش ما خواتا تمي ميوينو دا خودي سبنا جتا راش وزا درش دا دي دا بار خبال وزن دي دا دي دا بار خبال بحر اغي تولي كي اغي اقسام دي نيما ابن القيمي ما بويله اخو قرانا دا نزكي الشيخ ابن عثيمين رحمه الله ورمان ويتي ويلي ويلي ودير زيت خون بي كره خو دمرا دا تي دي امام ابن القيم رحمه الله بل كتاب دي او احاد الارواح اغيكي امام ابن القيم رحمه الله غلس بجي ذكر كري اغير تذكر كوم وچي ريو شعر واي وإذا تأملت السياق وجدتها في تلوح لمن له عينان کله چې ویته سوچو کې په سیاق د دغه آیتونو کې نو په خپله به دغه فضیلتونه معلوم شي که چې د دوه سترګې د سره یې وي الله دې وبخي نو هغه اوس پوه سړی دی نو موږ ته وایي تاسو به دې ځان له معلوم کوي زه یې نشم بیانولی تاسو به ځان له معلوم کوي دا خو هغه د خپل علم مطابق ویلی دی الله دې وبخي وي قرآن روالي ځان له بهکې معلوم کوي که نه خبر نه چې وروسته په دې چې خلک راځي چې دا کلمه دله صحیح ووایي شکر وباسه ته ورته دا وایه قرآن رواله او دغه لس فرقونه پکې معلوم کړه راکړه د قرآن دغه لس فرقونه په سورة الرحمن کې شتي انشاءالله ذکر کوي سورة الرحمن خادي سورة الرحمن کې الله سبحانه وتعالى شبك سلوخت نمبر آيات كي داويلي ولمن خاف مقام ربه جنتان ويسوك جدا لان يريجي او اللا تدا ودريدون يريجي نسو جنتون بولا وركوما دعا دا غد ودي كم جدا سروز ودي بيلان دي ذكر كلي دي بدي دوش بيت نمبر آيات كي ومن دونه ما جنتان او دا دین الان دی دو نور جنتونه دا کم یو دی دا دا سپینو زرو دی اگر فرق سده پا دی دوکه و پا دغا دوکه وی لستی نگو گو دا کیره چینا لستی اگر کم کم دین وای و رای اولانی دو پا بارک اللہ وی اتسل و اختم نمبر آیت تی ذوات افنان دا اولانی دو جنتونو که اگدو اگدو سانگو ولوونی دی خواه دری دویم پا باره کسی ویلی سلور شپیتنم برایت تی مدهامتان تکشنا جنتون دی اولانی دو کسی دی اگدو اگدو سانگو ولوونی دی ارسانو دو کسی دی تکشنا دی کم یو غرشو اگدو سانگو ولو یو دیسی عام خبروشی باغ دی تکشین باغ دی او یو دیسی ویلیشو باغ دی ونی بگی دی اگدی اگدی سانگی دی دا باغ خیسته دی دیگا دویم باغ نا نو دی یو وجه شو دویم وجه پا دی اولنی که اللہ وی پنزوستم نمبر آیت تی فیهما عینان تجریان پا دیگی که بچینی دو چینی با یو دا چینی با روانی با دی زمکا باندی دو با بس روانی با زمکا باندی خدا ورستانی دو جنتون چینی دا غیب بارک سوی شپک شپیترم برایت تی فی ما عینان نباختان وی بایی که با دو چینی فوارا دو با دیس راولی دا زمکی نبروزی سی برا باولی
نو کم جنتونه چې د سرو زرو دي باغی کې د چینو د اوبه په دې ځمکه باندې بهیږي، او کم جنتونه چې د سپینو زرو دي نو باغی کې اوبه د فواری په شکل کې روزي به راځي او بیا په دې ځمکه باندې راځي. کمی ډېر ښایسته ښکاري چې په ځمکه بهیږي. کله کله سړی داسې باغ او باغچې ته لاړ شي، یو ځای کې داسې مصنوعي غوندې کې د هغې جوړ کړی فواره اوبه به راولې، او یو ځای دې ته ورشي سې ولې د اوبه پکې سې بهیږي، د اوبو هغه اواز خوند چې سړی په غاړه ناست، نو ښایست د دغه ډېرې دا کم چې په دې ځمکه باندې بهیږي. دا سویم فرق شو. دویم خدریم فرق، الله سبحانه وتعالى دي اولنو دو مبارك وي دو پنزوستم نمبر آيات تي فيهما من كل فاكهة زوجان، ده هر ميوي جوڑا ببكي، ده هر ميوي وبكي سي جوڑا، ده پدي اولنو دو كي ده دي ورستنو مبارك سوي اتش بيت نمبر آيات تي فيهما فاكهة ونخل ورمان، بايكي بميوي بايكي باناري أو بايكي بكجوري. كم يغرشو ولي غرشو ها؟ أيك عام خبره وشو ألت عام خبره وشو ألت اللوي ميوي دي جولة جولة دلت يسوي میوی دی انار دی او سر کجور ہے اگر دی غورشو کنا رسوی موجه شو دریم سلورم موجه دی اولنو دو ببارک اللہ وی آیت نمبر دی سلور پنزوستم متکئین علی فرش بطائن وامن استبرق، اللوی با دیسی تکیگانو با تکیی لگولی یا با دیسی طلعانو با تکیی لگولی او ناس بی چی دا غیر لاندینه طرف با دا خیستر خمون جوری سو چوکی چی لاندینه طرف دا خیستر خمونی چی بر بسنگ گئی دا طلعانی شوی پا اگر دویم که دا خبر نرکڑی قالت سيب داويلي چه متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان، شنا بالختون بي شن قالين بي شنا بالختون بي وصا بي شن قالين بي دلت اوي تلايان بي برا طرف خبري دا لاندينه طرف بهم در ريخموي بي ريخم دا جنت وكم يو غرش ريخم ولا غرش اسوي موجش سلور بينزم موجه دی اولنی مبارک اللہ دا خبر کری دا سلور پنزوستم نمبر آیت تے ہم دا وجن الجنتین دان، او میویشو کول دا دی دوانو جنتو نباسانی، او نیجدی بی آسان دی نیجدی خواہ کہ حدیث کی درازی چی یو میوت روشو کے بلو بگرا گلی دی نور دو که دا تذکره نده کرده دا سر دا تذکره را غلی نده چی نیجدی دی و کلری دی نده تی غورشو خواه شپگم وجه اللوی دا حورو ببارک شپک پنزوستم نمبرایت تی فیهن قاصرات الطرف، اللوی پا دا جنت که با خیسته هوری نظرون با دا غوی حفاظت کی ساتھ لے شوی لم یطمیتھون انسو قبلہم ولا جان نبی ملاو شے وصر پیرے او نئی انسان دی نور دو کسی ویلی دی حور مقصورات فی الخیام، حوری دی چی دی بساتھ لے شوی پا خیمو کے مقصورات فی الخیام دا ساتل شوی دی پا خیمو کی او نو سر انسان ملاو شای نو سر پیره ملاو دلتم دایویلی اگا اول کی ویلی نظرون دا دوی کوز دی نظرون دا دوی دا نظرون حفاظت شیر کبا یو خبر دیر زور اخلی دل اولنی دا اولنی دو غورشو دی ورستنو دوانا خوا وما خبره دی اولنی کی چا اللہ سبحانه وتعالی دا غورو باس کرده دنو بیپسی دایویلی دی
كأنهن الياقوت والمرجان. وإذا هوري ودي سيلة كياقوت ومرجان فغنور دو كده خبر أنا ذاكري سو وجيش و أتما فدي أولاني دو كألا داويلي شبيتنا مبرايت هل جزاء الإحسان إلا الإحسان ندى بدل ده خو مگر مگر خا الله يدوي خكري دي موصر خوك دي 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 دومو دي دي نور دو كي دا خبر انا ركلي مطلب دي دي كي كم خلق وسيغي اهل الاحسان دا دي لوچت مرتبه ولا دي نو الله وسلم په بدل کې ډیر خکړی دی نه اوچیت مرتبه ولا ور کړی دا غدو د سرو زرو جنتونه خنه ما وجه د دوه جنتونو تذکره شوی ده کم چې سرو زرو دی غم کم چې سپینو زرو دی غم کم یو مخ کې شه ده سرو زرو یو وجه ده شو کنه د فضیلت یو وجه هغه ده شو نه هم خلاص ما وجه ده شو چې الله مخ کې جنتونو ذکر کړو ولمن خاف مقام ربه جنتان شپک سل وخت نمبر ایت سوک چې الله نه ورد وي زبونو دو جنتونو ورکو بیا په دې دوش پیت نمبر ایت کې سوی ومن دونهما جنتان او د دین لاندې وي دو نور جنتونه ای نو واضح شو چې دو لاندې دین هغه دو سی دي هغه بره دي نو سو وجه شوی لس تلك عشرة كاملة دا غوجي لتي إمام القيم رحمه الله ودي خبر الكتاب كان الذي يبغى يغوي ودا خوازيها دي فيه تلوح لمن له عينان نتاتي دوسترجي برابري أو دماغي تيزي وبقران كي صوت وفكر كوليشي نو لس فرقونا بكي راوي ستيشي غدغا وكم تيما تاسوتا بيانكو الله سبحانه وتعالى دي منتا هم دغا أجد جنتون نسيبك سبحان من غرست يداه جنة الفردوس عند تكامل البنيان فأكيد هذا أغزى التبار چه دا غلا سنو كرلي دي وني دا جنة الفردوس لدينا دا مسألة ثابتة كده جل الله سبحانه وتعالى جنة الفردوس كي دا وني دا ميوي دا بخبولو لا سنو كرلي او بخبولو لا سنو نهلي كرلي او حديث كي دا رجي وخلق الله ثلاثة أشياء بيده الله دريشين بخبولو لسونو پیدا کلی ويو حدیث کی رزیز سلوری پیدا کلی دیس خدا هر سالا پیدا کلی خدا پا عمر سر پیدا شیو دغه خبل لاس بانی پیدا کلی خلق آدم بیده آدم علیہ السلام بخبولو لسونو پیدا کلی وكتب التوراة بيده والتوراة بخبول لسونه لكله وغرس الفردوس بيده ود الجنة الفردوس دا وني وميويد الله بخبول لسونه نهل كله بداوي لدي حديث كده دي وعزتي وجلالي قسم خرم بخبول عزت باندي چدي جنتا دا کم چې ما بخپلو لاسونو الله وی کرلی دی دې ته هغه سړی نشي ننوتی چې شراب سکي او هغه ورته نشي ننوتی پوښ ورته اوس څوک دی والذي يقر السوء في اهله هغه په خپل کور والو کې غلط کاري نه اوسه ورته ویلی نشي یو حدیث کې سلور راځي یو حدیث کې څو راځي سلور نعلت بيد آدم عليه السلام أو نا أي كتورة تذكر نشتي آدم عليه السلام أو دغ الجنة أو قلم تقدير قلم أو عرش عرش قلم جنة جنة الفردوس أو سوق آدم عليه السلام بس أي مسلم كده حديث سبحان الله أولئك الذين أردت غرست كرامتهم بيدي الله يدخلك فردوس ولا جدي
دوی له ما دا مقام ورکړی، دا عزت مول ورکړی چې په خپلو لاسونو مول دغه جنت کې ونی نه اهلي کړی دي. فلم تر عین ولم تسمع اذن ولم يخطر على قلب بشر. نو نو سترګو لیدلې دی دغه ځای، نه غوږونو اورېدلې دی او نه ده په زړه کې د چا سوچ هغه شان تېر شوی دی. دا به څنګه جنت دی چې الله په خپلو لاسونو جوړ کړی دی؟ او دغه به څومره اوچت خلک چې په دې کې دننه اوسي او الله ورته دغه اوچت مقام ورکړي. الله سبحانه وتعالی موږ ته نصیب کړي، اگر که زمون گناهونه او حالات هغې ته چې سړی وګوري نو سړی وایي چې پته نشتي د جنت دې دروازې نه به واوړم او که نه، خو د الله نه به امیدونه ساتو او خپل محنت او کوشش به کوو. ځکه سلف صالحینو به چا به دې تپوس کوي وي آرام او سکون به کله میلاویږي کله چې جنت ته ننوځو، او وایي چې یوه وخت به هم په جنت کې یوه بهر بیا هم سکون او اطمینان نشتي چې څو پورې په دې جنت کې قدم نه یخوتي او ننوتي نه یو دننه، دا وخت پورې په دې ژوند کې سکون او اطمینان نشتي. بعضو به دا خبره کولی وي که چېرته الله هم خادمان کې، الله هم د جنت څه کې خادمان کې، به دغه هم راضي وي د جنتیانو خدمت به کوو خو چې جنت کې یو. نو هغه اوچت اوچت خلک هغوی به دا خبرې کولی، او زموږ په شان ګناهګار مو خو دومره مطمئن ژوند تېرو لکه بس مرګ او جنت ته ننوته، مرګ او جنت ته ننوته. ولې لکه ولې دومره مطمئن آخرت زمونږ کومه نه چې میسر وای دا شیطان ګوره دا خلک په دوکه کې اچولی. شیطان چې انسان تباه کړي هم دغه شانې تباه کوي، دا ورته ووایي ته ډېر ښه یې، په دې ډېر ښه کې د هر څه نه وباسي. ويداه أيضا أتقنت لبنائها فتبارك الرحمن أعظم باني. أو إذا غلا سنو خب يا مزبوطة بادي جولة كليدة جنة الفردوس، يا الله جولة خب سما بادي كان نو بركتون والدي رحمن ذات ويلوي أبادون كيدي الله جي سزي أبادك وبيبخبرو لسنو أبادك وصورة خيستزي. هي في الجنان كآدم وكلاهما تفضيله من أجل هذا الشان. وجنة الفردوس بجنتون كي بشان دا آدم عليه السلام دي. ولي آدم عليه السلام الله بخبول أسوني بدا كده نو دوانا بخبول فزيلت كي دا وجه دا دي شاننا چه پا الله پا لسونو پیدا کلی دا دی دلسه غوراتی بیا په یو ګمراه فرقه باندې رد کوي چې هغوی د الله صفات نه مني، د الله نومونه نه مني. لكنما الجهمي ليس لديه من ذا الفضل شيء فهو ذو نكران. مگر د جهمي په نیز وې دغه فضیلت د آدم علیه السلام نشتی، او نه د بل څه شي دغه فضیلت شتي، هغه خو انکار والی دي. انکار والی د څه نه؟ د څه نه انکار کړی؟ د الله د صفاتونه، د الله د لاسونو نه. ما تاسو ته مخکې د عقیدې په درس کې دا مسله بیان کړې ده چې د ګمراه فرقه ده چې الله صفات نه مني، او الله وایي زما دا صفات شتي. د جهمیه څوک دي؟ دا خو د عقیدې مسله ده، انشاءالله هلته به تفصیلا بیانو. خو دا یو ګمراه فرقه ده چې د تابعینو په دې اولني دور کې پیدا شوې ده، تقریبا یو سل یو هجری کې یا سل هجری کې دغه وخت کې دا فرقه را پیدا شوې وه. دوی کې ډېرې ګمراهانې، یو ګمراهي پکې دا وه وایي موږ د الله دپاره نومونه او صفات نه منو، د الله لاس نشتی، د الله علم انکار، د الله سترګې هغې نه انکار، د الله قدم د هغې نه انکار، د الله راتله د قیامت په ورځ د هغې نه انکار، د الله خبرې د هغې نه انکار، د الله رحمت د هغې نه انکار، د الله خندل د هغې نه انکار، والعیاذ بالله. او نسبت د دوی کېږي مشر یو جهم بن صفوان. جهم بن صفوان خبیث دا په یو سل اتیش هجری کې مردار کړی شوی، هغه د بنیاد یې ښودی نو ځکه د دې فرقې نسبت هم هغه ته کېږي جهمیه. او موږ الحمدلله ثم الحمدلله
د الله هر هغه نوم او صفت منو چې په قرآن کې او په صحیح حدیثونو کې راغلی دی، په حقیقي معنو سره منو، او کیفیت یې چا ته سپارو؟ کیفیت الله ته سپارو. اوس الله په قرآن کې وایي وقالت الیهود ید الله مغلوله، و یهود دا وایي چې د الله لاسونه تنگ دي، یعنی الله بخیل دی، الله سو رد پرې وکړو، غلت ایدیهم، بخیلان خدا یهود دي. بل یداه مبسوطتان، یداه بلکې د الله دواړه لاسونه پراخه دي. اوس ید په عربۍ ژبه کې خو واضح دی چې څه ته وایي، لاس ته وایي. الله وایي زما لاسونه شتي، پراخه لاسونه. یو سړی راپاسي وایي نه، د الله لاسونه نشته، لیکن تا الله زیات پیژني که الله ځان ښه پیژني؟ الله ځان ښه پیژني. وچت تا چې وی چې لاسونه د خدای انسانانو په شان شو، نه د بل انسانانو په شان. اله وی چې کله موږ ویلې وی چې الله د ولا سونه دي، دسی دسی دي، نو موږ خو چې نه تشبیه ورکو، نه مثالونه بیانو، نه کیفیت بیانو، نه د مخلوق د لاسونو په شان ثابتو، بلکې موږ خدا وایو چې غوږ د میګیم شتي، غوږ د اتیم شتي، غوږ د میګیم شتي، غوږ د اتیم شتي. مې چې سره دا وای یره وی غوږ د هتی دی او غوږ د میږي دی، او بل پسې راغه وی ظالمه، دواړه غوږونه دې یو شان کړو که نه؟ دې صحیح خبره وکړه، غلطه وکړه. کوم ځای کې غوږ د هتی او کوم ځای کې غوږ د میږي؟ نو چې د مخلوق او مخلوق په منځ کې دومره فرق دی، نو د مخلوق او د خالق په منځ کې به څومره فرق وي؟ کیفیت یې موږ ته نه دی معلوم. خو چې اوس الله وایي زما دوه لاسونه شتي، ما او تا د پاسو انکار دی کوو، څومره غټه ګمراهي شو. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وشتی اللہ وی دغت ابلیس تا چکل اغا سجدہ ونا لگوالا ما منعکا ان تسجد لما خلقتو بیدی ابلیسا تسیشی منکڑی چا اغا انسان تا دی سجدہ ونا لگوالا لما خلقتو چی ما پیدا کردے بیدی بخبر دولا سنو صلی اللہ وشتی او دا جہمیہ او شاعرا او ما تريديا او معتزلا او نور گمراه فرقي دوی اغا صفات او اغا نمونا او اغا پا اغا حقیقی معنو سره نمانی نوی گروه ویده تی انکارو کناشنا خبر اکری ده سوی ولدن عقوق عق والده ولم يثبت بذا فضلا على الشيطان ویده جهمیه چی ده نافرمان بچه ده د خپل پلار آدم علیه السلام نافرمانی کړې ده وایي څنګه وایي خپل پلار دپاره فضیلت ثابت نه کړو په شیطان باندې شیطان چا پیدا کړی شیطان چا پیدا کړی که شکیه نه پکې الله پیدا کړی دی آدم علیه السلام چا پیدا کړی فرق څه دی آدم علیه السلام یې په خپلو لاسونو پیدا کړی وایي دغه جهمي خبیث د خپل پلار ادب هم ونه کړو هغه فضیلت علم ثابت نه کړو چې هغه غوره شي په شیطان باندې فکلاهما تأثیر قدرته وتأثیر المشیئة ليس ثم يداني نو دواړه آدم علیه السلام او ابلیس د تأثیر د قدرت د الله دی او تأثیر د مشیت د الله دی او نشتی وي دغه ځای کې دوه لاسونه یعنی الله جهمیه دا وی وی اللہ شیطان پیدا کرده بخپل قدرت سره او آدم علیہ السلام پیدا کرده بس سره بخپل قدرت سره نور بگوی در نسه نیشتی وی اللہ سونه ما سونه نیشتی وی اللہما او نعمتا هو خلقو کل بنعمت ربه المنانی مگر قدرت او مشیت دی یا دا اللہ دو نعمتونه دی وی دو لسونه مراد سره دو نعمتونه او طول مخلوق با نعمت دا خپل رب پیدا شوه ده وی دا جامعه و خبره ده وی دا ید مطلب سده نعمت او طاقت سناشنا معنی ونا کرده وزا سیده دا خباله سی کرده چی دیسی ویلی وی چی ای ابلیس تاولی سجده ونکر آغا سلیتا چی ما پیدا کرده پا خپل یو لاس سره یو لاس خوب یم معنی سیده چی قدرت او طاقت نوز بلتا سوی دو قدرتونه و دو نعمتونه دیسی معنی بکی دا اللہ دوانا لسونا پراخ دی نوز بسوئیو دا اللہ دوانا نعمتونا پراخ دی دا اللہ دوانا قدرتونا پراخ دی اگر معنی ہم صحیح نرائیسی
خو چې الله سبحانه وتعالی یو سړی ګمراه کړي. بله خبره، الله ملائکو ته ووایي سجده ولګوي چاته؟ آدم علیه السلام. ابلیس ته ووایي سجده ولګوي چاته؟ آدم علیه السلام. آخر وجه څه ده؟ وجه څه ده؟ هغه الله په خپلو لاسونو پیدا کړی، غوره یې د دوی نه، د دوی نه غوره دی، ځکه خو ته په سجده لګوي کنه. که چېرته دا پکې نه وي، که چېرته دا پکې نه وي د دوو لاسونو د پیدایش چې الله سبحانه وتعالی په خپلو دوو لاسونو پیدا کړی، نو بیا به ابلیس هم دا خبره کړې چې ما او ده کې څه فرق دی؟ بیا به دا خبره هم کړې کنه چې ما او ده کې څه فرق دی چې ته ما ده ته په سجده باندې لګې؟ خو چې الله امر کوي ملایکو ته چې سجده ورته ولګې، په دې سړي کې خاصیت دی کنه. او خاصیت دا دی چې دا د الله په دوو لاسونو باندې پیدا شوی دی. لما قضى رب العباد الغرس قال لتكلمي فتكلمت ببياني. بهر كلا جي فارغ شو رب دبند جنة الفردوس الله جي كلا فارغ شو داغينا قال لا قال تكلمي بيوي جنة خبري وك فتكلمت ببياني. جنة خبري وك لخوازي خبري وك. قد أفلح العبد الذي هو مؤمن ماذا ادخرت له من الإحسان. ويدوي يقينا كامياب دي أغا بندك مؤمن دي سمرة دير نعمتنا أو إحسانونا وما زخيرة كلي دي زنسر مساتلي دي دغ إنسان دا پارا دا خبرة چا وكلا دا جنة وكلا. حديث كده رجي إمام لقيمة وحديث ته إشارة كي دلت سندن بكي كلام شتي ويتي لما قضى رب العباد. إمام القيم وكلتي الله سبحانه وتعالى لما قضى رب العباد الغرسة كلتي فارغ شو السنة نولو دنا هلولونا أو جنت الفردوس باتش بخبري وكانوا حديث كده رزي إن الله أحاط حائط الجنة الذي جنت دا ديوالونا بات كلو لبنة من ذهب ولبنة من فضة يوخخت دا سروزرو أو يوخخت إن شاء الله دي تفصيله بروان درس كرازي چه دا جنت ديوالونا بسنگي خورة بسنگي كاني بسنگي دا إن شاء الله بروان درس كي كو بي الله سبحانه وتعالى بأي كي وني نهالي كلي بخبرو لاسو. وقال لها تكلمي. الله جنت تيوي خبري وكوي جنت خبري وكلو نبيوي قد أفلح المؤمنون. مؤمنان سدي كامياب دي الله مؤمنان كامياب دي جدي وشد زي ترانا نوسي الله وتموي طوبى لك منزل الملوك. الله ورتوي ويتخذ باچايانو زي دلت جي كم خلقو سيجا خوا باچاياني وي تما دا خاصو خلقو دا پارا پیدا کرے الله دي جنت توي بدي باندې به اکتفا وکړو اگر کدا فصل ختم شوی نه نو بدی کیو حدیث تی ناشنا حدیث تی ابو الدرداء رضی اللہ عنہ چا غر اوڑی اگر انشاءاللہ پر روان درس کی بیان کو اللہ سبحانہ وتعالی دی منگتا ام پا دغا جنتونو کی زین نصیب کی اور اللہ سبحانہ وتعالی دی سنگا چی منگ پا دی مبارک جمعات کی یو زیکلی و دغشان دی اللہ سبحانہ وتعالی منگا اور سوک چی دا بیان اوڑی اور سوک چی گوری اللہ دی منگ طول پا جنت الفردوس کی پا آغا جنت کی چی اللہ سنگ پیدا کردے وخبلو دو لسونو حقيقي لسونو باند الله سبحانه وتعالى آغة جنت بدا كره الله دي باغز كي من طول يوزيكي. هذا والله عالم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.